هم دغا یو انسان دے سوک بادشاہ و سوک ملنگ دے سوک خان دی خوش آلے گی سوک پا عمر باندے تنگ دے ورکڑے رب ہر چاہتا مقدر جدا جدا ورکڑے رب ہر چاہتا مقدر جدا جدا منزل دا ٹولو یو دے منزل دا ٹولو یو دے خوصا پر جدا جدا لا لا ده كم دي ايه ده خيرا مغل مسيروي ما شاء الله وده تانغا اسفا ده كلا رسي چلي انا جدا خدا دير وقت بخانا شلو دير وقت كم از كم كم از كم لما پانزوز کاله با كيكي پا دير وقت لا لا اوز خدا سي دونا رو رو ختمي دو تا روان دي يرا خبر ده خطر ده اوز نشتا اوز با كسو كنمنا اوز ما بخبول اخوخر زرس زرس دمي اسفا دير جوخترانو دوم رجوخترا چه گنيا الحمد لله الحمد لله چیزا اخلا منو واس من واسر اشتا خب بل شمی نلیکی بل لکا مدر دستا دخوا که سوال لیجه که مدر دخواخی دخواخی لالا تانگا او داکم چیتا پا دی رسکی حلال گردی او جاو نو تا سمت مینوی پا دی ننسا با گرانی وانگی الحمدلله الحمدلله دا دا سیما چیتا کم از کم یو ما خام نبل ما خام پوری تسا روپیا خوری زه چې دا وکم زه هم الحمدلله شکر دی بچیشته کاروبار لین دین مار څه ټک دي او پخوا خدا سي چار څه وم داس پکول هر څه لا لا د دین علاوه څه نور څه شوق زما خپل ځان په لې شوق نشته څوک چرګان جنګي په سپینه ګره څوک مرزان جنګي په سپینه ګره خو زما بل د اسګر بل شوق نه دي چا تر از غلوم هم نه از غلوم هم خبر نه بس هم دا زما شو دي چې غرمه کې راشم یا مازیګر کې راشم یا چې سهار کې راشم کینیا تل اسکاله مې دې چرمې له تر میسانی ولې تل اسکاله خو نه کې مداري چا لخوا لا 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 کسینګه چې دا تانګي باری کې پټیا سي غانې مې ډېری مشهورې شي وی تا ته پکې سي اځي مر باندې تنګ دې ورکړې را ورچا ته مقدر جدا جدا ورکڑے رب ہر چاہتا مقدر جدا جدا منزل دا ٹولو یو دے منزل دا ٹولو یو دے خوصا پر جدا جدا خوصا پر جدا جدا علیو فیلم جوڑ کے ہو تنگے والا خیر منگ دا تنگا لور دا بیوی چھپا بی چنگ دا دا سی تنگا گوڑا پیشوری میرا تنگا لاہوری میلا دنیا تو میلو لالا میں ہوں البیلا ٹانگے والا اور یہ دلی بھی ہاں جی خود ہم تو دی خبر ما سرا شاتا زما یو مرگرے منا تا بھائی جی ٹانگے بارے کس گانا مانا دیا دلا ٹانگے بارے کی ہوٹل دے کھتا دے بولنا بیگم جا ہوٹل مزے دار گانا وا ہاں پتہ نہیں ما بارے کروڑ پڑے مزے دار بارے کو ہاں سادو پاٹھا نے پتی پاکی با دونا ٹانگے والا اشنا ٹانگے والا اشنا ٹانگے دیرو کا ہاں ڈیرا لا ثابت ادا شو چې سنگا رحمان بابا ویلی زرگران کو بسکی پجام دزرو ما رحمان لاله د خاورې کنټرول بس دی نو ټانګه لاله ستا ډېره مننه او عزتمن شي او بس زمونږ هم تا سره صرف دې بارې کې مدالو غوندې ځکه کول دا ریکارډینګ چې دا سیزونه زمونږ په ادا کې په ختمېدو دي چې دا خلکو ته ویږي او زمونږ په وخت کې هم داسې یو صرف صرف ما سره دې وخت کې څنګه نه دا ټانګې چې سره دې کلي کې نشته ته چسرې یو ځان نه چکر له ساتلې ټیټ کې نه زمونږ د مزدورۍ زما سره په سرزو کې په ډیر خوند وکړو ډیر مننه دانه.
نورمال تیم لپاره کیمرامن نذیر عباس سره جمال خان افلاوسان ماما ټانګي.